السلام علیکم مرګرو زه غفار خبر کوم دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کوو د دې ڈی پی سی نه لاندې چې موږ څومره ویډیو غانې دي هغه تاسو سره موږ شیر کړی دي او اوس د ڈی پی سی نه بارے چې کوم ویډیو غانې دي دا تاسو سره موږ شیر کوو د ڈی پی سی نه بارے موږ د مرحله تر ورسېدو موږ چې دا ویډیو د مرګرو سره شیر کوو نو دا ویډیو تاسو موږ سره وګورئ دا اوس چې کوم ځای تاسو ته ښکاري موږ دننه ورځو د دننه څېړنه ویني دا تاسو ته ښکاري دې ځای کې زموږ یو ډیزاین دی کړکۍ کې دا یو فټ بار موږ کنکریټ کوو او د دې د پاسه بیا ډیزاین جوړول دی نو دا تاسو ته موږ د بار نم ښیو چې د بار نه دې شکل به څنګه راځي دا اوس چې دا موږ کوم کنکریټ کوو دې ځای باندې نو دا به د بار نم تاسو ته وښیو د دې شکل به دغه شان راځي په 3D کې به دا چې انشاءالله تیار شي نو دا به دغه شان ښکاري دا ځای چې کوم دی تاسو ته اوس ښکاري اوس دا واپس د دننه څېړنه تاسو ته موږ ښیو په دې باندې موږ کنکریټ وکړو اوس دې مرحلې ته راورسېدو ملګري لګیا دي دې باندې بریک ورکوي چونۍ پرې کوي نو انشاءالله دا چې اته پورته ته ورسي په دې به بیمه اچو نو بیا به هغه هم تاسو ته موږ ښیو خو دا زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او چې څومره ویډیوګانې دي انشاءالله هغه به تاسو ته په ټایم باندې در رسي کو چیرې زموږ په پیج باندې ګورئ د پیج په سر باندې به د یوټیوب لینک وي هغه کلیک کړئ تاسو به ډایرکټ یوټیوب ته ځئ هلته به زموږ ټولې ویډیوګانې به تاسو کتلی اوس تاسو ته ښکاري ملګرو دا تر پاتین پورته تر ورسېده بل سیټ چې کوم دی هغه دا مخامخ دا وو پورته ته ورسېده نو دې باندې به موږ بیمه ماچو هغه بیم به هم تاسو سره شیر کوو چې کله لنټر نه بره شو هغه به تاسو سره ټول موږ شیر کوو اوس دا د بار سیډ نه تاسو ته موږ ښیو دا وینې دا تیار شو بس دې باندې صرف بیم پاتې دی یو باندې بیم پاتې دی دا تیار دی بس او دا سیډ هم تیار دی په دې باندې صرف بیم پاتې دی نو دا هم تاسو سره شیر کوو خو مرګرو دا اوس دې وخت موږ دې کې دننه سیډ ته چې کوم چوکاټونه دي هغه موږ لګوو چې دا هم تاسو سره شیر کړو چې موږ یې په کومه طریقه باندې لګوو نو دا وینې دا چوکاټ تاسو ته ښکاري اوس زموږ د ملګري چوکاټ لګوي نو دا کوشش کوئ چې کله چوکاټ لګوئ نو دننه سیړنه ډبل کوټ ته خامخا تاسو رنګ ورکوئ چې د زنګ چانس پکې ډېر کمی او دا چې تاسو ته مخامخ ښکاري دا وینې نه مخامخ دا کوشش کوئ دا زموږ د ډی پی سي چې کومه ده دا ماربل چې کوم لګېدلی د دې نه موږ سلور انچه لاندې تللی وو تاسو مرګرو کوشش کوئ سلور انچه چوکاټ لاندې بوځئ نو هغې کې به دا پیدا چې ستاسو فرش چې دی نو هغه به هم لاندې راځي د ډی پی سی نه دوه درې سلور انچه به لاندې راځي د سیب خطره به دې کې بیا ډېره کمه وي خفای نکړې ګورې پام کوا خفای نکړې ګورې پام کوا د مور پلار قدر احترام کوا د مور پلار قدر احترام کوا خفای نکړې ګورې پام کوا خفای نکړې ګورې پام کوا شمس الرحمن